شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه دی. د ټولو ناول زه ستاسو د پریس الیکټرانیک میډیا تاسو چې کوم دلته زمونږ ملګری راغلی ہے. اول خو زه ستاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو زمونږ دی ورکوټي غوندې بار تا رالے او زمونږ چې کوم حالات دي داغې نن ځان خبره وي او زمونږ د پاره تاسو سترګې ہے. ستاسو په ذریعہ زمونږ خبرې چې دي هغه ټولی دنیا تا ټول ملک تا ټولو چې کوم زمونږ صاحب اقتدار خلق تھی اٹھولو تو ستاسو په ذریعہ زمونږ خبرې رسی. تاسو هغه زمونږ د حالاتو نه خبردار ساتے او دا هغه مونږ ته ډېرې فائدې را رسی. نو زه خو اول ټولو نه اول ستاسو شکر گزار یم. دا هغه نه پس زه د الیکشن کمیشن چې زمونږ دلته کم چایل انعقاد وکړ بار کونسل باقاعده هغه اپروو کړي. دا الیکشن کمیشن مونږ نه جوړو دا نمونه لاړ شي او بار کونسل هغه اپروو کړي چې دا کسان با دا الیکشن شیډول جوړوي او دا به چلی. نو زه بیا د الیکشن کمشنر فصیح الله ارشاد خان او طاهر خان کی گیانی د دې مرګرو شکر گزار یم چې دې د شیډول مطابق ډېر پراپر طریقے سره شیډول او چلو او الیکشن انعقاد چې کوم نن او شو عام ډېر په پراپر او ښه طریقے سره وشو او انجام هم خدای پاک ډېر په ښه طریقه سره راوسته. اوس داغې نه پس زه بیا څلورم مبارکي ورکوم محمد فیاض خان ایڈوکیټ چې دا شبقدر په سینئر موسٹ وکیلانو کې زما د مسعود جان خان نه پس فیاض خان سینئر وکیل پاتې شوی دی. نور اکثر واجد الله خان زمونږ نم سینئر وکیل دی خو دی اوس خو ریګولر شو. نو زه د هغه ډېره شکریہ ادا کوم چې یاره هغه مونږ سره په دې الیکشن کې ناست و امداد وکړ. نو مونږ د فیاض خان ته مبارکي ورکو. دړې د کومې نه رحم بچا خان زمونږ کشر دی او اکټیو دی لږ نه دی جی ډېر اکټیو دی. په دې حالاتو کې مونږ کتلی دي چې دې په کابینه کې نمو نو د ټایم اینڈ اگین تړلی دی زمونږ په وینا باندې یا زمونږ حکم به ورته ویو مشر کشر ته حکم کوي دې تړلی دی او د ټایم اینڈ اگین چې دی نو آی کورٹ سره او یو بل سره کنسلټیشن کړی دی او زمونږ لپاره چې کوم ضروریات یا زمونږ کوم مقاصد وو هغه مخ په پرمختګ ته وړي دي جی. له هغې نه پس زمونږ جنرل سیکرټری صاحب شکیل خان مخکې هم زمونږ سیکرټری پاتې شوی دی څنګه چې خاندانی سید دی او ښه سړی دی دغسې اخلاقي هم سید دی او ښه سړی دی دغسې هغه په ملاوېدو کې په نورو معاملاتو کې اکټی او ښایسته سړی دی. نو زه دی ته دې سره زمونږ بل کشر زمونږ ملګری و عرفان خان چې هغه مونږ انا پوز هم زمونږ د دې ملګرو د ګروپ قوته نه شو ویلی خلک پرې خفه کیږي او زمونږ د ګروپ ملګری و انا پوز شوی دی جوائنټ سیکرټری دی. نو هغه ته مبارکي ورکوم. له هغې نه پس لا علی یوسف زمونږ دلته بل ملګری دی زمونږ بالکل ینګ ملګری دی او خالق دی خاندانی دی اکټیو هغه ته مبارکي ورکوم. ام انا پوز بطور لائبریرین شوی دی جی. له هغې نه پس په مطلبی خبرو ته راشو. مطلبی خبرې دا دی چې جی کله معاشره جوړیږي دا د افرادو نه جوړیږي سوسایټی د افرادو نه جوړیږي دا د یو کس نه جوړیږي. افراد چې دي افراد پیدا کیږي بیا په افرادو کې الله پاک بعض خلک تعلیمی لحاظ سره مخ کی بعض اخلاقی لحاظ سره مخ کی بعض خلک علمی لحاظ سره مل بعض خلک دینی لحاظ سره. نو موږ دا معاشره چې کومه ده نو دا سوسایټی ده او دا وکیلان چې دي په قول زمونږ د انګریزانو او د هغه خلکو چې کله دلته په موږ باندې حکومت هغوی به وي چې دا د وکالت پیشه چې دا دیس از دا وی دا پروفیشن آف لارډز دی لکه دا خلک لارډز دي په هغه لارډز چې دی سره جایدادونه دي یا دی سره دا لارډز ځکه دي چې دی ته یو داسې ذمواریا والا کیږي د یو سړي به وته په لږ فیس باندې د یو روپو کاروالی شي خو لارډز دا ډیوټي ده چې هغه به امانتګري او هغه شی هغه خلکو ته په هغه طریقه رسي چې کوم دغه حق جوړیږي. نو هغه دا زموږ پیشه دغسې ده او دغسې را روانه ده. نو موږ دلته کوشش کړی دی زه د 88 نه را پرشته مسعود جان خان زمونږ صدر پاتې شوی وو 88 نه پس محمد جان کی گیانی شهید به یاد کوم چې زمونږ بهترین ملګری مو ستاسو له ټولو تعارف محتاج نو او هغه د دې بار د پاره زمونږ د شبقدر د عوامو د پاره هم بالخصوص ډیر زیات سټرګل کړو او هم په دغه سیناریو کې هغه شهادت هم حاصل کړ. هغه خپل ذاتی جنگ کې نه دی مړ شوی هغه د دې عوامو
په جنگ کې مړ دی، هغه د وکیلانو په جنگ کې مړ دی. نو الله دې اسفندیار خان زمونږ ښه ملګری و، هغه هم وفات شوی دی په خپل مرګ مړ دی، هم زمونږ هغه وخت کې اگزیسټنګ جنرل سیکرټری و. نو زه دا وایم جی چې زمونږ دا کوم معاملات دي زمونږ بار دي، دا مونږ د زیرونه را شروع کړو، د زیرونه ان دا سینس چې 88 کې کله 400 ډسټرکټ وا زمونږ تحصیل دا سب شب قدر شو. دا سب شب قدر په دنیا کې ردی اړو کنسپټ نشته. یو ریجنل مجسٹریٹ آر ایم بمونگ سرو، نور مونگ سلور وکیلانو ابتدا کے زوما مسعود جان خانو محمد جان خانو او یو وکیل مونگ سر بل اور اغل مل وکیل بیا لاړ مونگ لا سلور کا سنا است مونگ پیو ٹانگا کتلو مونگ و چار صدی تم ڈی سی لے پیو ٹانگا کتلو مونگ بچار صدی تو سیشن جج چې بکم اغل بم پیو ٹانگا کتلو چې زمونږ دا مسائل دی مونگ بزان تو مونگ یو ٹانگا خلا کیو جی اس دا لا رحم دے مونگ یو ریل گاڑی خلا کیو 35-36 چې کوم وکیلان موجوده دي انرول دي نو دا ډېر زیات دي. خیر بیا پکې ایډیټنګ وکې نو شی بره ٹھیک کې خبره ده موږ دشي نو لوګ بلا خلک په حالاتو پیښې دسې ده کنه چې نو دا نو خبره دار جی 88 کې رالو دی صدر شو محمد جان شو 93 کې زه صدر شوم او زه کنټینیوسلی تقریبا 26 سال د دې مرګرو په وجه باندې صدر پاتې شوم. دې دوران کې الیکشن نه دي شوی، دې دوران کې به ممکن استو په کنسنسس به موږ کوشش کوو چې دا سیستم روان دی چې دا دې کوم زنجیر ګنډل شوی دی چې دا زنجیر مات نشي، دا زنجیر اوږدیږي او دا سلسله رواني او دا وکیلانو مفاد لپاره چې کوم جنگ دی چې دا وشي. او بیا په 85 کې نه ساری 2005 کې زموږ د تحصیل ته محمد جان خان مونږه ستاسو د پریس ته ملګري د دې ګوان دي چې مونږ په دغه چوک کې باقاعده یو بو کرتا دی کیمپ لګولو په هغه کې به مونږ سار راتلو مازیګر پورې بناستو. بیا رو رو عام خلک هم راغلل، پریس او ستاسو میډیا په هغه وخت کې چې مونږ له سونه کوریج راکړه هغه مونږ له سونه پروجیکشن راکړه مونږ یې سونه په مخ کې روان کړو نو هغه د هیرولو قابل نه ده جی. دغسې بیا مونږ سره چې کوم جنرل پبلک وو، دکاندارانو صدرانو کوم نور خلکو که نه جی، هغوی بیا راغلل او هغوی مونږ سره به په کیمپ کې ناستو او د هغې په وجه باندې د ایم ایم اے په گورنمنټ کې 2005 کې زمونږ د تعطیل شب قدر چې په دغه سټرګل سره لومړی قدم زمونږ د پاره ارشد خان د پړانګو یو ایم پی اے چې هغه محمد جان خان راوسته او هغه د اسمبلی په پلور زمونږ د پاره اوچت آواز اوچت کړ. اگر چې مستند شاه صاحب هم زمونږ ایم پی اے خو هغه زمونږ د دې مسلې په باره کې داسې پوره نمایندګي په والله عالم چې یې نشو کول یې نه وکړي. خو ارشد خان چې کله هلته آواز اوچت کړ مونږ لاړو گورنر هاوس مخې ته چلی سوری والې فرنټیر هاوس ته لږ کسانو لسته کسانو ځان سره د پېښور وکیلان ثبوت د هغې نه پس زمونږ خبره ورسېده او 2005 کې د ایم ایم اے گورنمنټ کې چې کوم د هغې هغه وزیر اعلی صاحب و هغه اعلان وکړ او زمونږ شبقدر پل تحصیل شو. بیا د تحصیل لپاره مونږ سره تر اوسه پورې بلډنګ نشته. زمونږ جوډیشری دپاره مونږ کوشش وکړو چې زه کوم دور کې دا کمپلیکس دا ارس ما روړی دی دلته او دا ما په ذاتی دا سټرګل مې روړی دی چې ما سره به کابینت د نش برابر و خو زه به یې کې یوازې ګرځېدم. زه به های کورټ پسې ما به سره هغه دغه نه زیات جنگ کوو چې کوم به زما حق نه جوړېده خو حق چې دی نو دا به را شوکې دا په سوالونو نه ملاویږي. نو دا مونږ را شکولې دی او مونږ ته اته کنه لړومبې او زه وشو پاته کنه مونږ نه خوشو یحیی آفریدی مونږ ته 14 کنال کو پاغې مونږ نه خوشو د هغې نه پس هغه مونږ ته 26 کنال کو پاغې زه نه خوشم. نقشه به راتله ما بر جګ کوله، نقشه به راتله مې نه منم، نقشه راتله نه منم. اخره کې هغه زه مونږه 31 کنال ته ورسوم خو دا زما په دور کې وشول. زه کمپلیټ شو اکویزیشن پراسس وشو. نو زه دا وایم جی چې کله دا زه مونږ شته که د هغې نه پس بیا ما دی ما ته وایي چې تاله مونږه په مشرۍ نوم درکو ته به زمونږ سرپرستیالی ما ہوتے جی زه نور زما طاقت پان هم ختم شو. شپږ کال ما ډیر منډه واله عمر مې اوس داسې سټیج ته ورسېد بیمارو مو والم. نو ما دا ذمہ ما کوشش وکړ چې مونږ ټول عمر په کنسنسس راشو خو بعضې مرګري یا د ناپوهۍ په وجه یا د خپل ذاتی مفاداتو په وجه یا د بار د ذاتی مخالفتونو په وجه دا شی الیکشن جمهوریت پراسس حصه ده دی باندې مونږ نیو خفا خو په دې کې بعضې وخت کې چې کوم خلک کمزوري وي د زړه نه د هغوی پړونو کې ګیلې مانې خفګانونه هم راځي خو بهرحال مونږ کوشش کوو چې دی راغونډ کړو. نو زه به حیثیت سرپرستیاله دا کوم چې فیاض خان راغی شپږ میاشتې ټنې ورو د ده نه مخکې درې کاله چې کوم کسان مونږ صدران کړل او پاتې هم کړل هغه صدرانو زمونږ د دې بار دپاره دونه د نقطه ذریع مرسته نه دي کړې. که ټوور له تلي وو هم زمونږ په پیسو تلي وو
آئے کہ ہم سے چلول کنور سے دسی شوی دی خود دا بار دا وفاد دا پارا ایون دا یو جج درا وستو دا پارا دا ٹرانسفر دا پارا دلتا کمی پورا کول دا پارا دغ دریو کالو کہ خدای بانے میں دا قسمی کو دونا چاہ سکتی لاش پنگ میشتی کم بیشتا اوش رنبی دا تا مونگوی چا مونگ سارا فند دے خلق او خوڑا آڈیٹ خو سوک نرا کئی کہ ویال در پاسی تما چٹو پک روڑی نو دا دی وجہ نا فیاض خان زدی کابینہ اپریشیٹ کوم چ د پد لگ چیم کے پدبود ونی میاش کے دے لاڑ د خپل سیاسی اثر رسوخ خپل شخصی اثر رسوخ خپل تعلقات استعمال کر او پڑوم بزل ما یوزل یو پنزول کو چک روڑے یوزل میں یو لکھ روڑے مکھ کے زمانہ کے او دے لاڑ پہ یوزل منگلا اس 7 لاکھ روپے روڑے او دے کمیٹڈ دے چاہے 10 لاکھ روپو کاتر دلا پا پراسس کے دے انشاءاللہ ان قریب دو دریو میاشتو کے بعد اگر 10 لاکھ ہم چراشی روزہ و ختم ان شاء اللہ مونگ بدلتا دا پریس دا پارا یا جامع پروگرام کو چاہے پریس کم و مرگرو زمونگ وقت پا وقت مونگ سر مرست کرے دا مونگ باقی باقاعدہ ایوارڈز انتظام کو دغه سے چکم پا سوسائٹی ہے کہ بھی ہوتا سوشل سوسائٹی بھی کسی ہوتا نہ میڈیا نہ آگا چھوئی سیول سوسائٹی ہوتا ہوئی پر یہ سیول سوسائٹی ہے نا با مونگا چیدہ چیدہ کسان چکم کم عوام و سر دچا دلچسپی مون غیر سیاسی بار دے دل تمون سیاست نہ کہو دل تمون سیاسی بنیاد باندھے الیکشن نہ کہو دل تمون رقبل خدمت باندھے کہو نو زدا وے مجی چھ زمون کوشش دارے چھ دا بار خدای پاک دا فیاض پر سربراہ ہے کہ د کم کابینہ دا د سره چې کم مرګری دی د دې په برست باندې زمون کمشران کشرانو نه کم ځای کې امدادي چې دا مونږه ښکارا کو دی خلکو ته چې خلق اوګنی چې په شفقه در کې هم تحصیل دی خو په تحصیل کې هم بارشتا او پای کې وکیلان هم شته او هغه وکیلان شته چې هغه خپل ځان ښکارا کولیم شي او خپل ځان ثابتولیم شي نو زه په خبر را لنډ کوم دلته راته شاید بیا جی زمونږ دلته اوس مونږ سره نور وکیلان دي مرګری ینګ لایر اسوسیشن دی هغه مونږ سره انتہائی پکوا اپریشن دی مونږ هغه سره دادل وې چې بھائی تو ینگ لائر زپار با ما زڑوں بے صدر ما چی دی تنظیم جوڑ کا چی ما سر جیب کے سا پیسے وی ما وطا رنبے ڈونیشنو کا ینگ لائر ستا اور داگین پس می دیتے ہوئی چی گروپ بندی بنا کھو ستاسو مفاد بستاسو یو خپل دگا بھائی منشور بھائی دا منشور بھائی کمبائن دی دا غٹ منشور زمون بس دا وکیلانو نو آگا ینگ لائر زمز شکر گزارے ما زو دیر شکر گزارے ما چې ما پکې داغي بازي والدين او تا شخصي وینا او کړیا سوکل او هغه هغه خبره اکنالج کړې وی منلې چې سکول دی او سنگ کول دی او چې سنگ کولو اقا سي الله وکړل او الله پاک دې زمونږ چې کم بل دړل یا چې کم ناکام امیدواران دي هم زمونږ کشران دي زمونږ رونه دي مونږ هغه ته د دې مبارکي ورکو چې هغه دا برداشت کړل دی کسانو سره ملو شو ولاړو ور ترغاړه وتل دا د هغه لپاره د مبارکۍ ویار خبره ده زه هغه ته مبارکي ورکوم او د هغه نه هم څه توقعات لرم چې په راتلون کې وخت کې به دې کابینې سره مکمل کوآپریشن به کوي مکمل ورولي به کوي ځکه چې دا بار زما نه دی دا د فیاض نه دی دا د عارف نه دی دا بار د وکیلانو دی او وکیلان هغه چې هغه به ټول په یو پیج باندې وي په یو خبره به ولاړي او دا سیستم به انشاءالله مونږ کامیابو نو دې نه پس زه ستاسو له ټولو شکر گزار یم د موجوده خلکو ستاسو د پریس الکترانیک میډیا چې خدای پاک په خپ پروسس سره یو کار وکړو تاسو موږ سره کوآپریشن وکړو نو زه ستاسو ټولو بیا بیا شکریہ ادا کوم والسلام الله خوشاله و آباد کړي.